شیخ خبت الله په اول ځل بهرني ډیپلوماټ سره وکتل. د قطر وزیر بلینکن ته د شیخ خبت الله پیغام ورساوه. شیخ خبت الله تازه امریکا ته کوم پیغام ورکړی او څه یې ویلي. ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د امریکا متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان په اړه د قطر له پرله پسې مرستو او همکارۍ هرکلی کړی دی. کندهار ته د قطر د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن السانی له سفر او له نړۍ سره د اړیکو د پیاوړتیا په اړه د طالبانو له غوښتنې وروسته د امریکا متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر له خپل قطري سیال سره ټیلیفوني خبرې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت تیره شپه خبره کړې خبر پاڼه کې لیکلي، په دې ټلیفوني مکالمه کې انټونی بلینکن له افغانستان سره د قطر له پرله پسې مرستو او همکارۍ هرکلی کړی دی. د قطر د بهرنیو چارو وزارت هم تیره شپه خبره کړې خبر پاڼه کې لیکلي، دواړو لوریو په افغانستان کې د وروستیو پرمختګونو په اړه خبرې اترې کړي، خو ډېر جزئیات یې نه دي ورکړي. قطر د امریکا متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو او اړیکو په برخه کې د اسانچاري رول لوبوي. تر څنګ یې دوحه له 1992 کال راهیسې تر اوسه د طالبانو د سیاسي دفتر کوربه ده، او هم دا ډول قطر یو له هغو هیوادونو دی چې له طالبانو سره خورا نږدې اړیکې پالي. د امریکا متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن له خپل قطري سیال محمد بن عبدالرحمن السانی سره داسې مهال د افغانستان په اړه غږیږي چې د مې په 12مه د قطر د بهرنیو چارو وزیر کندهار ته نااعلان شوی سفر وکړ. له دې سفر وروسته د قطر د بهرنیو چارو وزارت وویل د دې سفر پر مهال په هغو لارو چارو خبرې وشوې چې څنګه د افغانانو د اقتصادي او بشري ستونزو اغیزې کمیدلی شي. خو د قطر له صدراعظم او د بهرنیو چارو وزیر سره کتنه کې د طالبانو د رئیس الوزرا غوښتنه دا وه چې دا هیواد د نړیوالې ټولنې او طالبانو ترمنځ د باور په پیاوړي کولو کې لا ډېر رول ولوبوي. طالب چارواکي داسې مهال له نړۍ سره د اړیکو د پیاوړتیا او تعامل غوښتونکي دي چې پرې نیوکه کېږي. د دې اړیکو د ټینګښت په برخه کې هیڅ مثبت ګام نه دی پورته کړی، او برعکس یې په افغانانو په ځانګړي ډول نجونو او ښځو لګول شوي بندیزونه او محدودیتونه هم نه دي لرې کړي. هغه بندیزونه او محدودیتونه چې له امله یې د طالبانو اوسنی حکومت د نړیوالې ټولنې لخوا د بشري حقونو په نقص تورن شوی او هر څه ژر یې د لرې کېدو غوښتنه شوې. د سیاسي مسایلو کارپوه محمد اسحاق اتمر وایي کندهار ته د قطر د بهرنیو چارو وزیر په سفر کې د نړیوالو په همدې غوښتنو هم خبرې شوې چې باید طالبان یې عملي کړي. نوموړی وایي د سفر یو هدف دا و چې د نړیوالو غوښتنه هم دوی طالبانو سره مطرح کړي، څو طالبان هم په خپل دریځ کې نرمښت راولي او د نړیوالو غوښتنو ته غاړه کېږدي. هاخوا د جمهوري نظام پر مهال د عدلیې پخوانی وزیر فضل احمد معنوي هم په خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د دې سفر پر مهال د قطر لوړ پوړي سیاسي او استخباراتي چارواکي طالبانو ته د نړۍ او امریکا پیغام ورسوي. نوموړي ادعا کړې چې ورکړې مهلت پای ته رسېدلی او طالبانو له ترهګرو ډلو سره د اړیکو د پرېکون په ګډون په خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. د طالبانو د اوسني حکومت او نړۍ ترمنځ د تضاد مهم مسایل بشري حقونه په ځانګړي ډول د افغان نجونو او ښځو حقوق له ترهګرو ډلو سره د اړیکو پرېکون او تر څنګ یې د یو ټول ګډونه حکومت جوړول دي چې طالبان یې کورني مسایل بولي، خو نړۍ یې د پوره کېدو غوښتونکي ده.